دي ما في السلام عليكم ستړي مسي کر غلاس تر وړاندې کوم انرژي نه سزه کا یو شیم نه دی خوړلې صرف یو جنزنګ انرژي ډرینګ ما خوړلې ده او خوشامدید تاسو ټول ته افغانستان ته دغه جماعت کې فلحال په لغمان کې موږ موجود یو په دغه جماعت کې اولنې منځو کو په افغانستان کې ډیر خاصه وړه کوي جماعت او اوس موږ تر خم نه راوختو جلال آباد نه هم را تیر شو دغه کوم هوټل لا نو ټولم دا رستورانت خوش نصیب سابقه کاری 95 years پینځنوي سال کالا یعنی پینځنوي کال نه به موجودی دا هوټل دی ما په خیر دغه پارکینګ ایریا د دلته ورته ولاړ یو سره الحمدلله مړی به خورنو موسم درته وایم ګرم نه موسم جلال آباد هم ګرم و لغمان هم ګرم نه جلال آباد کې خدای شته موږ ونه درېدلو بس دغه لغمان کې اولنی سټاپ مو زه ځم اوس دغه موټر کې چپڼې مې پړې بدلې کړم بوټ دا کالی ته مې وګورې کالی مې ټول دا رقم سوي دي خام کے خٹے مٹے والے anyways دا خبر خو کی راضی نو ٹھل نظری ایریا دی ہوٹل یعنی مہم جے اللہ سے خان لگولی السلام علیکم لالا السلام علیکم برادر تے جوڑے چاتی خلو رو تے رکھی دا کھول دے دا دی گڑے کو کھدی وڑی کو وڑی کو اب دا ہوٹل دا سمرا کو دا پنجن می کالے پہ لگولی دا لکھلی دا سامان برادر کنٹنا دا 5 سال سب کے کوریش اس کا پدار پدا کلونی کور کس برمو موندا بعد پارسی نہ راز بھی ہے مکمل سگنیچر مڑ پڑ لے دے سے پلاؤ ورتے لینو میں دلتا منشن کا عثمان نوم ویرسا
amazing yaar rehtiya sara ka me da ganum likale kana pinzina vikara na dui maujood di ama gasi bya khora kam da yaar next level zedar ta wan da gore khaz man khabar nas wa ke wale zaka masra wale se nas sangta aur mera sara nas tu ho ho da chak ba desi lagao wah sa khun de go yaar da da wahi oh sara kam biri dala toba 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 abi ra tirwi ba des pe ghurap kare next level bi akhir khatma ho pe yaar zo bas daga ma sara ko nur lafzuna nastab the first impression is just going like amazing der khara wan da tro wo safar ko experience der khara wan da afghanistan ke umid laram se sara kam da nur raste ra so da sara kam khoshali ago pro razam na da tera se da tolo chakkar da sumro khad da teram da gam da khair sara am desi tirsi زين ان شاء الله توب تسوي وقت غلطه بابا منغم ادري